راغی زمون کلی رمضان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان راغی زمون کلی رمضان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان قرآن تلاوت نا کول نیک نیک عملنا کول نازیا کول وقت نا ذکر او نفلنا کول قرآن تلاوت نا کول نیک نیک عملنا کول نازیا کول وقت نا ذکر او نفلنا کول سوک شولو پا بدوی با کمران سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان راغی زمون کلی رمضان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان نفل پا فرض و بدلی کی روجہ در دعا قبلی کی فرض پاویا چندہ پاک اللہ رحمت ورگی نفل پا فرض و بدلی کی روجہ در دعا قبلی کی فرض پاویا چندہ پاک اللہ رحمت ورگی زکاة رقی کوي ایمان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان راغی زمون کلی رمضان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان سخیستا شان لري خیال دا هر انسان لري دا رمضان برکت سکل ورداستان لري سخیستا شان لري خیال دا هر انسان لري دا رمضان برکت سکل ورداستان لري وی تړل شوی هر شیطان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان راغی زمون کلی رمضان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان دی کی با گناہ نکوی دی کی با خطا نکوی و مسلم اورور زما دی کی با غصہ نکوی دی کی با گناہ نکوی دی کی با خطا نکوی و مسلم اورور زما دی کی با غصہ نکوی دین مانکڑے پاک سبحان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان راغی زمون کلی رمضان سخیستا سیزن د مسلمان دا رمضان دی خیستا شان کلی نعمت
نعمتنا پکی کلی توامنا پکی پاک اللہ خزائن فراخ کلی وی ختمنا پکی کلی نعمتنا پکی کلی توامنا پکی پاک اللہ خزائن فراخ کلی وی ختمنا پکی نثار احمد همدرد کړو وضاحت لکشان بیان سخیستا سیزن د مسلمان دادا رمضان دی خیست شان راغی زمون کلی رمضان سخیستا سیزن د مسلمان دادا رمضان دی خیست شان